Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. Dan ba inshallah pa sifatil lazima ghair mutazaddaw ki takrir aw tafashi da dwana bawayu. Dwana sifat zikwa da sandi di wajne pa da yuwi luki raja makaw. Awal lamar takrir de. Takrir mana mukarar ke dil. Yau siz bar bar ke dil. Yau kar bar bar ke dil. Da lughawi mana da. Yara pedal, masalan, mengwai, dan kaya sarai da yakhnaya da rapi, di tawai takrir. Iwa harap te chepaya ki takrir sifat te, dara. Us tajud pa kitabunu ki chit ka dara kam sifat li kalishwe takrir da di matlab o maana sa da mafhum sa ne. No di matlab o maana da na, che dara da ada kolu pa wa, ke, jiba pa khpal makharaj ke, Rapi, deke tikrar razi, takrir pake razi, da takrir da wajina, tikrar da wajina, da ra, che da da deta telefus pa wakke wina pa wakke jiba rafi. Nuka chari, da takrir sifat pa di ra ke onakle shi, tikrar onakle shi, jiba onarapule shi, nubia da ra galati gi. Inda diru aham sifat te. Nomor aham de da kata su gore mang wayu ra ra gore ra da jibe sar ora pet dina makim ta su po in hiraf ke wili di chirasan ada ke gi da jibe se aduna sana waliya rubai aniyam da di ahunu uru sar ulagi aw be awad da jibe sar sure صحیح کی اول تک یہ آواز روزی آواز روا تو سر جب سر بیارا پی یہ تکرار بھی لیشی تقریر بھی لیشی کچر دا صفت موجود نشی نبیا دارا نڑا جوڑے گی را یہ دا سر را بھی لیکی گی نا لگا گوری را زد تقریر صفت لکسی واکم تاستو پا خپل بانے پو شیشی دا تقریر ستوی را را خیالم دی خود تاست بڑیر سی واکم گی نا خوا زکا کچر تاس تقریر دیر سی واکو بیا غټول خوشنمایی او غا خوبصورتی ختمیږي دی بینه سی واکو لکه ګورو سو کوي را را زبر را را زیر ری رو را ری رو دا غلط دی ځکه دا تقریر صفت هن سی واشو حد منو سی واکو صرف دومره چې دا دی را تلفظ آسان شي مونږ ته بيخه ځکه که چېرې د تقریر نه کوئ بیا دغه تلفظ مونږ ته آسانېږي نه ګرانېږي نو تقریر لازمي ده پکې ښه څنګه به وایو را را الم زبر را را ارحم الراحمين راحمين ارحم الرا راحمين يا حمزة أر حمزة راز بر أر أر خلهم دي أر الرحمن الرحيم الرح أر الرح نو دراد تلفظ په وخت کې با نجيب سر لو ذکر فوي چې دغه تکرار راشي تقریر صفت به کې موجود شي او دراد تلفظ سان شي ښه دا تقریرو او دی حرف توی حرف مکررہ سنتا سکن بانی اخکاری مکررہ و تیلی شیخ حر مکررہ اور بسی تفشی تفشی دی رسان دی دی نمخ کی کچھتا سو نشین مخرج زدکڑے وی نو تاستو بات تفشی صفت دکول آسانی تفشی مانا نخوار دل دو دا پشین کی کی خواب تجد بکی تامنو کی دا سی تاریب لی کلی شوی دے چی دا شین دوینا پا وقتی آواز پا خلی کی خوری گی او یکی دنو خوری گی لیکن مغیر دا آواز دا خورول لاز تکی ادا کی گی نا لیکن گو رئی شین زبر شا شین ش ش گو رئی چی کلا مخاموخ تالو سرا نجبی دا سر او لگی نجبی میز او لگی پورا نلگی خو ور برشی وطا نبیا
د شین د وینا په وخت کې اواز لارې ګوري ځان لا، نو اواز په ټوله خوله کې خورېږي، دغه وخت کې بیا دې خوروالي ته تفشي ویلی شي. ښه، شین اورې، شین، شین، شین الف زبر، شا، شا، شاهدین. اوس تفشي مه کوه، نو څنګه به یې وایې؟ نه ویلی کېږي. ښه، تفشي نه بغیر دا ټکې نه ویلی کېږي. یا حمزه، شین زبر، اش، اش، اشهد ان لا اله، اشهد، اش، اش. دا ش دا اواز چې دی د دې د وینا په وخت کې اواز خلکې خورېږي، تفشي ویلی شي. او تفشي صفت چې دی په شین کې دی، تقریر صفت دا په را کې دی. دا او تقریر تفشي او میلدم تاسو پوه شوي یي دې په تعریف باندې او دې په مثالونو باندې. الله دې مونږ تاسو ته د قرآن د صحیح وینا توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.